ګونګ ولاړ دی هم حال زما په شان دی زه دیوال یم که دیوال زما په شان دی او ای درمانه زه په زړه باندې یوسف یم کو په رنګ شو نو بلال زما په شان دی زه به د هر چا نه سیوا غږېدم زه به د هر چا نه سیوا غږېدم د محبت د حادثې نه وروستو د ځمکې غږ راځي زما نه راځي او بدل د هر چا د جوسې رنګ دی زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی بدل د هر چا د جوسې رنګ دی او زما د رنګ په شان د شپې رنګ دی او زما د تور رنګ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنګ دی او چې جیبونو کې پیسې را سره نشته د یارانو رابطې را سره نشته او ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمت نن چشمې را سره نشته او په وینو رنګ د پښتنو کور یم په وینو رنګ د پښتنو کور یم هی هی د رنګ رنګ حادثو کور یم او د شهید شو ارمانونو خار یم زه د لوټ شوو قافلو کور یم او زمانه هیڅ پوښتنه نه ده شوې زمانه هیڅ پوښتنه نه ده شوې مالک خرڅ کړی په پیسو کور یم او زه د آبادو جوماتونو ښار کې د یو مزدور بې دروازو کور یم تا ته به لفظونو کې غم څنګ بیانوي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خمري سړی تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم موس کې سلام را ګرځوي سړی او تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم موس کې سلام را ګرځوي سړی تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولیس رات په هم وهي سړی تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولیس رات په هم وهي سړی او تا پسې افسوس سوي ماتم در پسې فرض دی تا پسې د خوب سله د زخرو ګولۍ خوري سړی تا پسې افسوس سوي ماتم در پسې فرض دی تا پسې د خوب سله د زخرو ګولۍ خوري سړی او ستا د نوم الزام به یاره هم باعث فخر وي ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی او بې له تا نه یاره دا زموږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تپوي سړی تا پسې درمانه ثوابۍ په یو قدم کې ده تا پسې خو یاره هندوستان نم راځي سړی او کلونه شاته د روان شوي ښار منظر وړی وم زه یو ورځ د خپل اوښکو سمندر وړی وم او موږ ساده خیل او دلته هر سړی دوه مخې سړی خلکو بوړل او زه پکې باور وړم دل خان وی ماته یو دو شعرونه ډالۍ که چې دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم په ازغي وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه او د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړل او د ښار کوڅې ټولې پخې وې چرتونه نه وه درمانه تلې مې که دې ته واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخښنه کوه ډېره